بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات وجوابات بدي مباركة سلسلك نند الله بتوفيق سرا يوصل شبك سلو يختما ناس تو نشسته چه پدی کی داغا پختنو او سوالاتو جوابات کیگی کم چه منگتا پس طریقه بانده درونو او دخوین دور طرف نرا رسیده دی. اولنه سوال دای ورور کرده دی وچی او سڑه منزت و دریگی او الله اکبر وی پاولکه، یا د منزب دوران کې لکه د یو عمل نه بل ته ځي، د رکن نه رکن ته ځي، یا واجب ته ځي، لکه ولاړ دی رکو له ځي الله اکبر وای، یا سجدې له ځي، یا رپاسي، او دې دی الله اکبر سره داسې وي لکه الله اکبر کبیرا، یا الله اکبر العظیم، دا الله یو نوم ورسره ذکر کی، نو دا طریقه به صحیح یو کنه. الجواب ګوره، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې کومه طریقه ثابته ده هغه دا ده چې هغه به صرف تکبیر وي د منځه په اوله کې او منځه په دوران کې، الله اکبر بس، عفو بس هغه څه نه دي ویلي. او موږ د الله بندګان یو، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امتیان یو، د الله بندگی به څنګه وسنګ چې پیغمبر موږ ته ښوولی دی، د اختیار موږ سره نشته چې موږ په کې څه زیات کو یا څه کم کو. او که چېرته دا اختیار الله ورکړی وی یو چاته چې ته پکې خیر دی، د خپل طرف نه به کوم زیاتی کمی کوه، نو د دین به دین نه وی پاتې شوی. هر سړی به خپلې خبرې کولې، هر سړی به خپلې مسئلې بیانولې، سره د دې چې الله دا هر څه حرم کړي دي او بیا هم خلک کوي پکې، یعنی ډېر مولیان عوام په دین کې نوي کارونه کوي اگر که الله حرام کړي دي. دا چې که چېرته دې شریعت اجازت ورکړی وی چې کولی شي نوي کارونه پکې، نو بیا به دین نه څه جوړ شي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا قانون بیان کړی، صحیح بخاری صحیح مسلم کې روایت دی، من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، یا ما ليس فيه یو روایت کې راځي، چا چې زموږ په دې دین کې داسې یو کار راوویستو د دین په نیت، د عبادت په نیت، چې هغه د هغې اصل او بنیاد په دې دین کې نه وي، نو هغه کار الله نه قبلوي، هغه مردود دی. یو روایت کې راځي، هغه صحیح مسلم کې دی، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، چا چې داسې عمل وکړو چې زموږ د طرف نه په امر نه وي، یعنی پیغمبر نه وي ښوولی، دا الله په کتاب کې نه وي، نو دا کار مردود دی. امام ابو داود امام ترمذی روایت راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی صحابه کرامو ته وی، تاسو کې چې کمو کسانو ته جون ملاو شو، یعنی اوږد عمر ورته ملاو شي لږ، فسیرا اختلافا کثیرا، دی به ډېرې فتنې او اختلافات ویني. دا هغوی ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي، نو زموږ په باره کې به سوچ کوي چې څومره اختلافات او فتنې موږ ولیدي او وینو به، او د دې شته حالاتو نه به هم زیاتینو. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته نصیحت وکړو، څه به کوئ په داسې وخت کې، وی فعلیکم بسنتی و سنت الخلفاء المهدیین الراشدین، زما لار به مضبوط راونیسئ او د خلفای راشدینو لار به مضبوط راونیسئ، تمسکوا بها وعضوا علیها بالنواجذ، زما دا لار به مضبوط راونیسئ او د جامې د غاښونه برا بند کئ چې ګډه وډه نه نشي، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أو زان بدا نيوي كارون نلري ساتي بدينكي زكا چه هر نوي كار بدينكي بدعت و هر بدعت گمراهي دا، هر بدعت گمراهي دا بكي نيشي دا خده لكا اوز گورا اسي دا دير فايدة من خبر دا اكثر منك تدا باز خلق کوي تاسو سختي كوي نو خير دي لكا سي چلی وكو اوز کا منك دا ووايو چه خلق کینی پا جمع، او دوی چی پا جمع با منگ تینو او منگ طول با یو لاک پیری دا پلانه زکر کهو پا جمع،
او چا په دوی باندې رد وکړو چې یاره دا کار خو صحیح نه ده، قرآن او حدیث کې نشته. نو د جاهله مولیان یو سړی مولا جاهلي او چې کله ورسره علمي عمل بنه کوي او یا په خواهشاتو پسې روانو عوام خو یې جاهلان، دوی عقل استعمالي د قرآن او حدیث مقابله کوي، نو دی به سور شین شي. نو دې کې څه دي؟ الله بنده اوس خلک د الله د یادولو نه منع کوي. اخو غریبانان را جمع شوي دي، یو لاک پیری د الله نوم علي، په دې کې څه دي؟ په دې کې خو خیر دی. خیر کم ذکر دی په دې کې؟ دا کار الله نه دی بیان کړی، پیغمبر نه دی کړی، صحابه کرامو نه دی کړی، یعنی دا خیر د هغوی نه پاتې شوی دی. تا ته دا خیر معلوم دی؟ تا ته پته ولګېده چې دا د خیر لاره ده؟ هغوی ته پته نه وه. بل ګور دي چې پیغمبر قصه ټوله ختمه کړه، وی کل محدثه بدعه، هر نوی کار په دین کې راویسته ده بدعت، او هر بدعت گمراهی ده. دی پکې نه دی ویلي چې ښه بدعت پکې ښه شی دی، په بدعت کې ښه، یعنی په دین کې نوي کارونه راوباسه، دې کې ښه کم ذکر دی. لکه اوس یو سړی دا مې ویلی شي چې دې سړی کم کفر وکړو، ده ووایي ته وایي الله اکبر منزل ته ودرېږي، هغه وایي الله اکبر کبیرا، الله ډیر لوی دی، لوی دی. نو خیر دی؟ څه شي خیر دی؟ که دا خیر وی پیغمبر به موږ ته خویلی وی، صحابه کرامو به کړی وی. کوم ځینه خیر راغی؟ خیر په څه کې دی؟ هغه د پیغمبر په تابعداري کې دی، هغه په قرآن باندې په عمل کې دی. اخوا خیر په څه کې تلټې؟ په دین کې نوي کارونه راوباس، خو خیر دی. لکه اوس دا موږ د ربیع الاول په میاشت کې یو جاخه را روانه نه ده، شروع ده، د اوس نه سیسټم ورته برابر دی. شنه لیټونه، الواګانې، دانسونه، نظمونه، شرکیه، نعتونه، بنګ، چرس، د دې هر څه ترتیب روان دی. ولې؟ لکه وی موږ د پیغمبر په پیدایش باندې خوشحالي کوو په دولسم ربیع الاول. خانو دا کار خو پیغمبر نه دی کړی او نه صحابه کرامو کړی، نو دا بل به تاته وي. نو دې کې څه دي؟ په پیغمبر مین دي، په دغه ورځ کې خوشحاله شي، څه چل وشو؟ خیر دی. د څه شي خیر دی؟ دې پیغمبر موږ ته ټول دین بیان کړی، د دې خیر نه ولې موږ محرومه کولو چې موږ ته نه بیانو؟ د صحابه کرامو ولې موږ ته نه بیانو؟ او دوی ته پته ولګېده سره پاسه څوارلس سوه کاله بعد دوی ته خیر معلومیږي؟ خیر ټول د پیغمبر په تابعداري کې دی. په دې کې نه دی چې پیغمبر په کوم ورځ پیدا شوی دی زه په هغه ورځ ګډېږم او خوشحالیانې کوم. دا د پیغمبر تابعداري ده. شنې جامې واچوه او بعضې پکې لهیو پکې ولو ګیرې له شین رنګ ورکړی. خنو اوس د باره کې دا وایي چې سبحان الله، سبحان الله، څومره مهین دی پیغمبر باندې ګیره هم شنه کړې ده. او کپڑے شنې، او سکوټر له شین رنګ، او رکشې له شین رنګ، او د بنګو سبیل پکې لګي. دا ما پخپل لیدلي و، بنګ یو تقسیمول وي، دا د بنګو سبیل دی. دې ورځ به خوشحالۍ کې او ګډېده، او زنانه ولکان ګډ وډ، دا د پیغمبر د پیدایش ته خوشحالي کې؟ که دته د هغه سره دشمني کې؟ د دې هر څه نه تا هغه منع کړې ده په دغه ورځ چېته کې. نو بیا به تاته دا وي چې ولې د دې خلکو سره دشمني ده؟ نه، موږ داسې فتوا نشو ورکولی چې د دې خلکو ټولو د پیغمبر سره دشمني ده. منو، د دوی به ورسره محبت وي، خو شریعت تاته دا ویلي چې دا محبت به هم په یو چوکاټ کې دننه ساتي. عیسایانو د عیسی علیه السلام سره محبت نه دی که دشمنی ده؟ د ډیر محبت نه څه ویلي؟ وی ده د الله زوی دی، د ډیر محبت نه ووی. کنه ولې دشمنانی دي؟ محبت ورسره کوي کنه، خو د محبت د لاسه یې د الله زوی جوړ کو. یهودیان د عزیر علیه السلام سره دشمنی کوي که مینه کوي؟ مینه کوي، د ډیرې مینې نه وی ده د الله زوی دی. دا مینه اوس صحیح ده؟ ناروا ده. موږ په پیغمبر مین یو، خو زموږ د مینه به په یو چوکاټ کې دننه یي. دا واقعي نه خوانه وړي کوم چې کمې پولې چې شریعت یې ښودي. خبره مې دا کوله چې خیر دی او خیر دی باندې کار نه چلیږي، ځکه
عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ کله خبر شو چې مسجد نبوی کې سکسان را جمع شوی دی او اجتماعی ذکر کوي، یعنی دلته او حلقه دلته حلقه ده او لاس کې اوسره ډوکی دی دانی دی او پاګه باندې ذکر کوي اجتماعی. دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نږدې دغه وفات ته نږدې ورځې وي راغې جمعه ته سخت غوسه وی اے د الله بندگانو د پیغمبر جمیله زړی شوی نه دی، دغه د کور لوخی لا ختم شوی نه دی، تاسو به شروع کړ به دین کې به نوي کارونو. هغه ته ابو عبدالرحمن ته دومره ولې غوسه شوی؟ موږ خو خیر اراده کړې د الله یادو. هغه ډېره ناشنا خبره وکړه، وی وکم من مرید للخیر لم یصبه، او ډېر د خیر لټوونکي خیر نشي ترلاسه کولی، ډېر د خیر لټوونکي خیر یې په لاس نه ورځي. دا دوی ناس ګوره په مسجد نبوي کې دي په عام ذکر نه دي او څه کوي؟ د الله ذکر کوي. بیا به ما غره د کوله وی ځکه چې دا طریقه د پیغمبر نه و موږ ته نه و کولی، دا طریقه د صحابه کرامو نه ده. تاسو له کوم ځای دا لاره وویست؟ نو دا ناروا دي. تکبیر سره د الله نوم زیاتول دا نه دی جایز. ښه، دا ورو سوال کړی دی چې یو سړی دی او د هغه د ښی لاس دا کومه ګوته چې تشهد کې خوځولی کېږي سبابه چې ورته وایي د توحید ګوته ده یا د مسواک دا پرې شوې ده، نو دی په دې ګس لاس په ګوته باندې به تشهد کې دا ګوته خوځي او که څنګه؟ الجواب عبد الله بن عمر رضی الله عنهما روایت ته امام مسلم راوړی دی، هغه وی وی کان اذا جلس فی الصلاة، کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځ کې په تشهد کې ناستو، وضع کفه الیمنى علی فخذه الیمنى، دا ښی لاس دا ورغوي دا به د ښی لاس د ښی خپې په دې پتون یا ورون په دې کې ښود، وقبض اصابعه كلها، ودا قتب طولي رطولي كلي، واشار باصبعه التي تلي الابهام، ودا كما قتب شبدي غتي قتب سيدا دا بدي بيشارك ولا دا بيني ولا يرويت كدي سرزي يحرك ودا سيبا خزورة دا نا دا نشتي دا دي تا خزول نوي دي تا كتكول برا كول وي خزول دي تا وي او دام نشتي باز دي سيكي دا دیتا تاوال ہوئی دیتا خوزول نہ ہوئی دا بے دا اول سر نا دا خیر پوری دا قشان نیولی ہو معمولی بولا دا سر دا سی ٹیٹ کڑا ہو دا سب دیتا پر نجتا اشہدو اللہ الہ الا اللہ بے اوچھتا بیا بے کتا کہنا دا کمزوری مسئلہ چا بیان کرے ووضع کفہ اليسرہ علا فخیده اليسرہ او دا گس ورغوے گس لاس دا بے پا دی گس ورن یا پتن بندی خودو و دی حدیث دا مسئلہ ثابت شو چی اشارہ پا کم گوتا دا دا خی لاس پا گوتا باندی دا و دا دی سلی آغا گوتا نیشتی دیویزی پا گرس کوم کولیشم سو ایتا سو ولی دکا لگا سیدہ کوشیش دا جواب دا خو لری دا بلس جواب گرس گوتا خوزولیشی ہاں ولی نیشی نو دی گسا کی وزرشتی نو دا گسا دی وخوزی کسو کوئی طریقہ دا پیغمبر ندا دا طول جوابون اخر خیست جوابون زبا تو جواب درکم کی دیشتا شتو یعنی دا کرک جن کار دا پارے گا خودل توری کرک جن کار دا پارے تے منزی کتاب ورونی خو دینے دے سڑے چی منزی کی ودری کی دا گس لاس باری کی دی منزی کی خودل ندے گا زبد جواب در کم او سوچ بکیو کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خی لاس کارو کو خی لاس بتا ایک دی پورون او خوزے با گوتا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا طریقہ ہو دا گس لاس طریقے رتمو ہو چی گس لاس با کم جگی دی پا گس ارون باندی یعنی دا دی سنت طریقہ دادا دا دی سنت طریقہ دادا اس کے اسڑے دا گس لاس دا گوتا خوزائی نو دے دا پیغمبر دا سنتو خلاب کئی زکر چی دا گس لاس خپل یو کار معلوم دے اوگا کار سدے
په ورون لپاسې خود دی کار دی تا کار غلط کو داگی پوه شوې بېګنه نو ګس لاس په ګس ورون خدای ته فایده ذکر کوم ګس لاس ایښودو کې دوه طریقې دي یو په ورون لپاسه او دویم د زنګون د سترګې نیوه حدیث کې راځي پیغمبر سم به زنګون د سترګې نیوه داسې سړی کته کېږي پیسي نو حاصل د خبرې دا شو چې دې سړي دپاره ګسه د ګس لاس ګوته خوځول یا اشاره کول په هغې باندې دا شتي دا نشتي والله اعلم خا دا یو روز سوال کړی دی او دا سوالونه په مخه موږ ته راځي دی وایي چې آیا خلفای راشدینو په منځ کې رفع الیدین کړي دي جواب زه دا وایم د دې ټولې مسلې نه مخکې خلفای راشدین له ولي ځو اول چا لته پکار ځي اول پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پکار ځي زو پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه اول ګورو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به رفع الیدین منځ کې کول او کنه متواتر روایت دی په صحیح بخاری کې مشهور روایت تر عبدالله بن عمر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله منځ ته ننوتو الله اکبر به وي ورفع یدی لاسونه به اوچت کړو واذا رکع رفع یدی او چې کله به رکولتو لاسونه به اوچت کړو واذا قال سمع الله لمن حمد رفع یدی رکون راپاسېدو لاسونه به اوچت کړو واذا قام من الرکعتین رفع یدی چې دوه رکعتونه به راپاسېدو دریم ته بیا به لاسونه اوچت کړو دا طریقه د چا ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ضرور دی سوال لم راځو چې آیا خلفای راشدینو دا کار کړی دی چې د پیغمبر نه خبره ثابته شو پوره نه ده نو سوال دا دی چې پیغمبر کړی خلفای راشدینو به نه یې کړی خامخا به یې کړی ځکه چې په دې امت کې د پیغمبر تابعداري څوک داسې نشي کولی څنګه چې خلفای راشدینو کړی دی خو زه به ته بیا هم په دلایل وښیم امام بخاری رحمه الله وایي امام بخاری وایي امام علی ابن المدینی وایي او دا غبرکی وی وکانا اعلم اهل زمانه یعنی د خپل زمانه پوه انسان هغه د امام علی ابن المدینی دی دی وی وی حق علی المسلمین او مسلمانانو باندې دا خبره واجب ده او دا په حق دی چې د دې حدیث تلاسه دی په منځ کې رفول دین کوي ها د ډیر شونه زیاتو صحابه کرامو دا روایت را نقل کړی دی ډیر شونه زیات لکه د ابو حمید صحابي هغه روایت خو مشهور دی چې تقریبا څه د پاسه لس صحابه کرام ناسو او هغه دا وایي زه ستاسو په مخ کې مونځ کوم داسې لکه څنګه چې پیغمبر کړی هغه ورته وکړه نو هغه پکې رفع الیدین وکړو بیا هغه ټولو ورته وویل صدقتا رښتیا دې وکړو صحیح دې وکړو هکذا کان یصلي رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې طریقې لیدلی چې مونځ به کوو عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت نقل دی علی بن ابی طالب نے نقل دی عبداللہ بن عمر نے نقل دی وائل بن حجر مالک بن الحویرث انس بن مالک ابو حریرہ ابو اسید سہل بن سعد محمد بن مسلمہ ابو موسیٰ جابر بن عمیر او نور داسی صحابہ کرام دی نو دا متواتر روایت تی چیر دومر صحابہ کرام انہ نقل دی بلکہ سبحان اللہ امام بخاری پا خپل کتاب رفع الیدین کی دا روری رفع الیدین اسی دا بو کدیشی باز ملگری اول پی روری چې امام بخاری په دې کتاب لیکلی پر رفع الیدین باندې او سبحان الله ډیره ناشنا ده دا چې د امت نور علما هم لکه امام بیهقي امام بخاری او نور علما ډیر د اوسه پورې د رفع الیدین په اثبات باندې کتابونه لیکلي چې دا په منځ کې شتي او یو دې سینې چې رفع الیدین په اثبات چې یعنی د رفع الیدین په نفي کولو لیکلی پخانو علما مثلا ته اوسنی خپل د کلي مولا یې دې دا خبره نه کو پخانی امامان وایي اغه روایت راوړی دی امام بخاری و عبد الله بن عمر چې بکله په منځ جمعه کې نه سو چا به مونږ کو او رفع الیدین به بګینه کول رماه بالحصبا وډکه مته کانه برواغ سو چې به وشتو رفع الیدین کوا د پیغمبر طریقه ده هر چې کوم علما چې دا وایي چې دی باره کې روایت راغلی دی وایي کې چې پیغمبر نه دی کړی هغه ټول سندن کمزوري روایت دی خلفای راشدین درځو عمر بن خطاب نه روایت نقل دی نو چې عمر بن خطاب نه نقل دی او علی بن ابي طالب نه نقل دی او دوی وایي چې پیغمبر دې شي کړی دي سم خیال چې خپله به کول کنه به کول چې دې نقل کوي چې پیغمبر کړی دي خو دوی په خپل هم کړی دي کنه ها ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دې کړی دی کنه زه ته روایت وایم زړه به دې خوشاله شي کچرته د حق لټون کې او په حق به شي ګرځي امام ابن المنذر رحمه الله په خپل کتاب الاوسط کې روایت راوړی دی
دا عبد الرزاق الصنعاني رحمه الله نا أغوي أخذ أهل مكة رفع اليدين في الصلاة في الافتتاح والركوع ورفع الرأس من الركوع عن ابن جريج مكي ولا جي سمرة خلقتي دا قبل زمانك دي بمنزك دا رفع اليدين دا طريقة دا علمنا غستي دا جاغا ابن جريج دي. وأخذه ابن جريج عن عطاء ابن جريج دا طريقة يذكر دا إمام عطانا يعني سند دا غنري أو إمام عطاء دا طريقة يذكر دا عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما عبد الله بن الزبير سوق دي الزبير بن عوام زويلي دا اسماء رضي الله عنها زويلي دا أبو بكر الصديق نوسيلي خا وأخذه ابن الزبير عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه عبد الله بن الزبير كان طريق راغسته أبو بكر الصديق نا أو خبر بدي زينة ولا لا وأخذه أبو بكر الصديق عن النبي صلى الله عليه وسلم أو أبو بكر الصديق ده بيغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر راغسته أو دارة الزوهم أو بيغمبر صلى الله عليه وسلم ده طريقة جبريل خولده وجبريل تالا خولده دګی چې پیغمبر خو ځان په منځ کې سني شي کول نو به دې کې څه پاتې شو ها امام بیهقی رحمه الله دا خبره کړې ده وی ابو بکر صدیق عمر بن خطاب علی بن ابي طالب او دې ټول نو وی نقل دي چې هغه بر فلودین کول او هغه دا روایت را نقل کړی بلکې زره ته دا خبره وکمه او پزړې ولیکه امام بخاری رحمه الله وی وبدق كتابك ولم يثبت عن أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لم يرفع يديه وإذا بيغمبر بملقر وكده يونم ندي ثابت سيبو منزك يرفع لدين نيكري هذا ما خبرنا هذا الإمام بخاري ده قصة ولا خاتمة تده خلفاء راشدين وغم ولي أو غير تسوي ويطولوا كريدي إمام حسن بصير رحمه الله وي وإما بخفل استرقو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ملگري لدري دي چاگوی بلا سونو چتول چکل بمانزت ننوتو چکل بروکو لکلو چکل بروکو نسر رو چتو نزك إمام بخاري رحمه الله ويقول وإمام حسن بصري داوني ويچ باس صحاب الكرام وإما لدري طولو بدا كار كو نو لدينا ده ثابت شوا چه ده رفع لدين بمانزكي كول ده ده طولو صحاب الكرامو ده طولو صحاب الكرامو عمل ده اسم ده تبوس نه بکار چې خلفای راشدین وبکول او کنه به کو دا خلفای راشدین هم کړي دا نور صحابه کرام ټول دا عمل زکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته نصیحت کړي او صلوا کما رایتمونی یصلی دې سیمز بکول لکه څنګه چې تاسو په منځ لري درم او هغه پیغمبر په دې طریقې سره لیدلې په منځ نو څنګه به دا هغه طریقه به جوړه دا هغه طریقه هغې جوړه کېدې نشي او زبرت د جواب په اخر کې صرف یو خبرو کوم امام بیهقی رحمه الله کړي دا په دې مسله کې هم په دې مسله لیکل کړي امام بیهقی اگر پا آخر کی سوئی دا خبر را نقل کرده دا امام ابو بکر ابن اسحاق نا مشهور فقیه تیر شوئی دا پوخا دا زد پوخانو علماء و خبرکم دا وسنونا اگر وی قد صح رفع الیدین رفع الیدین پا منزک ثابت تی پا دی سلور زینو کی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا ثم عن الخلفاء الراشدين بيد الخلفاء الراشدين هنا ثم عن الصحابة والتابعين أو بيد الصحابة الكرام أو بيد التابعين هنا إنه الله سبحانه وتعالى دي بمنقلم ده عمل كول توفيق راكي شي أقول بعمل كول طول الصحابة الكرام وتابعين وبيغمبر صلى الله عليه وسلم طول نماكي أو منقى بينك وده بس منقى بدبختي بيها خا ده يروح سؤال كده دي چې چارته دا حدیث را لېږلې و چې دا به صحیح او که نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې اکثرکم علی صلاة اکثرکم ازواجا فی الجنه څوک چې په ما باندې درود ډېر وایي الله به ورله په جنت کې هورې ډېرې ورکوي دا حدیث صحیح دی او که نه دا حدیث چې کوم دی ورور ذکر کړی دی اصل او نسل نشتی نه سر شتي او نه خپی شتي نه سند شتي او نه پته نه شي چا راوړی دومره دې چې امام ابن الجوزي رحمه الله کتاب د بستان الواعظین هغه کې هغه دا خبره ذکر کړې ده خو هغه هم داسې وایي رویا وایي داسې ویلی کېږي چې پیغمبر داسې ویلی او کله چې علما وایي چې داسې ویلی کېږي نو څه مطلب شو یعنی سند یې بیمار دی ځکه که بیمار نه وي نو ده به ویلو چې د پیغمبر نه داسې نقل دي زه اوس تاسو ته داسې وایم چې یاره یو خبر نوی دا دی چې داسې به کېږي او داسې به کېږي او یا تاسو ته وایم چې داسې ویلی کېږي چې داسې به کېږي دواړو کې فرق ده دا دوه مخبره څه ده
شکی دا ویلے کی اغول مس سند نه ذکر کړي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل د دې مبارک الحمدلله صحیح روایت خډیر زیات دي خډیر زیات دي فضائل کې نو کمزور ته ضرورت نشتی خو دا روایت نه دی ثابت والله اعلم ها د یو سوال کړی دی چې یو سړی تلاوت کی یو تلاوت په دوران کې سجده راشي دا سجده لازم ده یو سوال دا دی او دویمه ده چې کله زه د قرآن تلاوت کوم زه په ګاډي کې یم نو په اشارې سره سجده کیدی شي دغه ټیم کې او که نه دو مسئلې دي اولنۍ د سجده تلاوت په ټیم کې سجده کول دا خو مشروع ده یعنی قرآن او حدیث نه دا مسله ثابته ده خو صرف د علماو اختلاف دی چې دا واجب ده او که سنت دی راجح قول چې کوم د جمهور العلماء دی د اکثر علماو هغه دا دی چې دا سجده د تلاوت په دوران کې دا واجب نه ده دا سنت ده یعنی که څوک یې پرېږدي نو ګناهګارېږي نه په هغې دلیل دی اولنی دلیل هغه دا دی زید بن ثابت رضی الله عنه حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې وقرأت على النبي صلى الله عليه وسلم والنجم ما وي يوبير دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بمخي دي سورة النجم تلاوت كو او دي سورة النجم باخير كس رازي سجد رازي فلم يسجد فيها وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سجد ونكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم سجد ونكر دليل بسبان دي چو واجب نه لکه واجب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا کوله بیا نه پرې خو ده دویم دلیل دا په صحیح بخاری کې ده دا روایت ربیعه ابن عبد الله التیمی وی و عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر د جمعې د خطبې په دوران کې سورة النحل تلاوت کو په منبر باندې ولاړو او سورة النحل وی نو دی منس کی دی سجدی آیت راگی نزل فسجد و سجد الناس نو دی منبر نرا کشو سجدی ولگا ولا او خلکم سجدی ولگا حتی اذا کانت الجمعة القابلة بیچی بل را روان جمرالا ام دقا سورة او دقا زی بیاوی او دی سجدی دا زی چی کل را ورسیدو نو سجدی ونکرا او دیوی اے خلکو منگ چی وکل دا تلاوت پا دوران کی پا دیسی آیت تیر شو چی بایی کی سجدهی فمن سجد فقد اصاب کسا چا سجده ولگا ولا دیر خکاری ہوکو ومن لم یسجد فلا اثم علی او کچا سجده ولگا ولا گناہ پی نشتی او دیوی ولم یسجد عمر رضی اللہ عنہ وی پا دگا جمعہ کی عمر رضی اللہ عنہ سجده ونکڑا دلیل دسا دی چی لازم ندا که لازم وینو بیا دیسی کولا لگا سنگی چی تیرشیوی جومه کڑی وا خو سجده و نلگا ولا او دا نور چی ناس دا طول صحابه کرام و پوه تابعین و مشران ناسی چا پی رد ونکو چی نا پیغمبر خویلی چی لازم دی دکی چاگو خو بدی که چا سر گزاره نکوالا ام دقا امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ چی کلا دا خبرو کڑی چی دا محرون زیاد مور کوی او دا گی دا پاره حد مقررو نو یو بودی را پاسی دا وی امیر المومنین وی تخو دا وی خو اللہ قرآن کی دا خزانی ذکر کرد اللہ وی کتا سو یو زنانه لخزانه ورکی پا مہر کی نو تسنگ دا وی چی حد ولکی دو دیر نو یو سلی طاقت تے ورکی دی نو امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اگر دا طول خلق ومخ کی دا وی بودی سی وی او امیر المومنین پا خطا دی نو اگو کی دا نو چی یرا گزاره باو کونا نا چی کما مسئلہ با نو بیا بیوی دا دیسی ندا او دا طولو پا مخی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا خبرو کرا مانا دا چی دی طولو پا دی خبر سدے اتفاق دا مسئلہ دیسی دا نو دینا دا ثابت شوا چی سجده تلاوت واجب ندا خو مضبوط سنت تی پر خوده ندی پکار کولی پکار دیو کسو کی پرید نو گرانگاری گی نا دویم سوال دا دے چو سڑے گاڑی کی ناستے یا جاز کی دے
یا پبل سے سورلی بانی سور دی او تلاوت کی اومنز کی سجدی آیت را گئے نو دے پدگا ٹیم کی سجدہ پا اشاری سرکو لے چھو اگر دی سجدی دا سر ٹیٹ کی او دا ملاو سر لگا را ٹیٹ کی پناستا باندی دی کس حرج نشتی لکہ سنگ چی نفلی موزی او سڑے کئی پناستا نفلی موز چی چا دا ودری دو طاقتو نی بیم پناستا کو لے چھ او دا سجدہ دا او بلا دا چی واجب ندا نو دلتا ہم انسان او بیا خدا سڑے معذور دے پا گاڑی کی ناستے او سور لگی باندی دے نو دلتا ہم پا اشاری سر دا سجدہ کو لے چھ دی تا ایما وی پارا بائی کی دا او رو سوال کردے دے چی زب پا دیسی گناہ کی اختو ما او اختیم چی دیر کوشش میو کو دا گئی دا پری خودو آگا خپل شہوت خپل لاس سر پورا کول او تقریبا دیر شن زیاد پیری ما قسم خوڑلی چیزا با دی گناہ تندر او پسکی گا ما بیارا واپش نو سوال دا دی چی دیر شپیری زمان قسم مات شو یا سر پاس دیر شپیری نو سو کفاری بور کو الجواب اول خدا بیماری چی کمال اللہ دی نمونگ طول و حفاظتو کی دا دنن سبا دا زوانانو او دا لکانو او دا جنکو یولوی مرض جوڑ شوی دی اگر دا موبایلو دلاسه دا انٹرنیٹ دلاسه دا غلط و رابطو دلاسه او دا ایمان دا کمزورتیا دلاسه دا وجی دی ایمان پاولا کی کمزور دا خوب بنیادی خبرات ورسر انٹرنیٹ پا جیب کی پروت تا چی سو زلق واری و کم بٹن وی اگر دے دا کیول تا ایمان کمزور دے نو کلی چی ایمان دا سڑی برابری نو بیا دوم رئی چی دا سو چی چیرا اللہ را تا گوری نو بیا حیاء والا ورزی و دلتا خواق قسم نیشتی نو دا اللہ نا یرا کمزور دا ایمان کمزور دے موبیل وصل جیب کی دے ورسر درم خبر کور کی ماحول دگا دے کلی بگی دام گٹرول دا کئی چی کور کی ماحول دگا دے مشران کے شران دیش گوری ٹی وی گوری سندری گوری ڈمان گوری لباس دن کور کی دا زنانو گڑ وڈ دے بترلور دن نرازی کاکا زوی دن نناستے ماما زوی دن نرازی دا ٹولی قسی بدی کی دن سنس اثر کئی خود ٹول نگٹ ہو جا گا دے ایمان کمزور تھی ٹول نگٹ ہو جا گا دے ایمان کمزور تھی نو پا دی بیماری کی بھی اختر جی دا یو کس ندے یعنی زب زما دا عدد تا چیزا پا دی سوالاتو کی آغا سوال زیادنا بیانوم چی کمی تکرار دیر کی جی آغا سوال بیانوم چی آغا دیسی فائدہ منی نوی یعنی که دا سوالون چی دا ما تا بے شمار دا سوالون زمانه کی گی بے شمار بدون مبالغا بے شمار زا سوکم او سنگ پریدم زا سنگو سنگ کل ولی دا گٹ بیماری زنن سوا دا زوانانو او دی دلسته دا زوانانو ایمان خود تبا دے ایمان خود ایمان خود سی خبر سیر تکا خود ایمان ما تفصاول کیوی جی کم زور خود دی سر اگا زوانیا نیم ختمی شوی تھی او نا اگا زوانان اگا شان زوانان دی سنگ چی پکارو زوان اگا زوان دے چی دے دا اللہ نیری گی دے دا اللہ دے یری خپل شہوت کانٹرول اولی شی او دا شان زنانا دا پارم دا خبر دا نسیتون تو دا پاری سیب دا لکانو دا پار نی لکانو جنکو دا پار نو دی خلکو دی لکانو دی جنکو ایمانون مخبل تبا کرو بدنون مخبل تبا کرو او دا خزی او دا خاون رشتی هم تبا شوی دی دلاس دیکھ چی پا دی بیماریانو کی اختشی دی بیا دا خزی سر خزی تا ازلنے کی او دا خزی خاون تا بیا ازلنے کی دیکھ چی اگر دی بیماریانو کی اختشی او دا حقائق تی صفا بیانوال پکار دی کنے پٹی کو عجیبہ دا بازو دا دا یعنی عجیبہ خبر دا بازو دا دا چی کور کی دن نا یو ٹیو غاڑ سکرین لگے دلے دی او پاگے کی یو فحاش خزب گڑیگی فحاش سڑے با داگی سر امین محبت او دا عشق خبری کی
او ټول وته پراتری خ پاره او کچرته عالم د امت د هدایت پاره او مسله بیان دي دا مسله شوک بیانې او جنی بیانې سو سره کی یعنی پریدو دا زوانان دا لکانو دا جنکی دا تباش دا ستاب دی کور کی چی دا فحاشی دا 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 پارتا دا کم سکرین او ٹیوی او نیٹ لگو لے پا دی بارا کی سوی دلتا با کل تالا حیاء درزی کل با تا تا پختو را ایدیگی دا دا زان نجری پختو جوڑا کلی دا پختو دا خوند پختو دیتا ہوئی چی کور کی دن دمتوب کی گیا تاو تا پارام ڈڑا لگو لی دا زخیر دی دا اڑکی دی و زخیر دی دا لاوڑا دا دی دا پختو ہوئی کنی سری پختو تا تالا را ایدیگی چی کلی و علیم دی و مسئلی و زاحت کی بیتا تا پختو را یادش دا پختانا پا دی که دا باز پا کور کی آغا کنزلی کئی دی وڑو پا مخ کی و دی خزی پا مخ کی چی دا سری دی جسم بند اگو نیزکش کنی کنی پختانا کنزلی نکی ہاں دیسی کنزلی کی چی بسلی بند اگو نیزکش خو که دا دین مسئلہ بینه نو بیانه نا دگا نا دگا ولی دگا مک پختانی نور کنزلی کوا بازار کی فلار کوسه کی هر سکوا خود دین مسئله نه نه بیا من پختانی فواده که خب زور سندری لگی دی تو کلی اوری و کچر تیو علیم پا سپیکر بندی و مسئله بین کرد تو گرو دا مسئله دی سپیکر دی نو دا تا چرا دم تو پا طول کلی کلی اگه ولی و او رو دی خلکو تا در دی دا پاری طول کلی دم که طولو تا او ری سکا خود دی عوامو ندیری مسئلی پتی پاتی شید عوامو ندیری مسئلی پتی پاتی شید او سوال داده چیزی تا تا نبینو زیتا تا نصیت نکو او تا تا سوک که بابا و ابی بیتا که نیچی بابا و ابی خبر ندی نبیا بیا بیتا سوک که کاکا و ماما نو کاکا و ماما چی نی خبرتا تا بسوکی خو بستا بکیم لگیا یا غوی بکیم لگیا یا طول بکیور لگیا او مولی سیب غریب بانی پابندی لگی دلی دی چی باریک مسئلی بنا چیڑی باریک دیلی دی چی دا نومی ورسا ور کرده باریک باریک نه دا خو غٹی مسئلی دی باریک دی سیشی دی دا خو دی و زوان دی جون سر تعلق ساتی دی و جنی دی جون سر تعلق ساتی اگر جون پی تباو برباد کی تو باریک مسئلی دی الحمدللہ ثم الحمدللہ منگ دا حیاء دا چانا نکو جیر سوک برا تسوو یا دا چانا یرا نا و رب الكعبہ کا دام سوچ رازی جیر سوک برا تسوو یا سب و نوی خود دام سوچی چیزا منگ دی امت تا زوانان چر تا خراب نش او دا سمر چی خراب شیوی دی چی بدگی من اکتفاو که امخ که نور خراب نش او دا جنکو چی کم حالات تی او دا لکانو چی کم دی او دا ٹک ٹاک چی کم دی او دا فیس بوک و یوٹیوب چی کم دی نو کدیسی ٹیم کی زغلے کی ناستا ما تالا پرید چی زبدا سوچ تپوسو کم چیرہ قیامت پرد با اللہ مانا تپوس کے وکنے زمان زمیر ما تا ہوئی چی تا دی خلکو سر دوکا کی تا دی خلکو تا حق نبینی لگا سنگ چیز اخپل بچے پا ناروا کاروینم دا کی دینی چی چیز بھی غلے کی نما یو علم یو داعی دا امت پار دا روحانی پلار مثالی دے با دوی تا بیانی چی دا کرستا سو غلط تے و دا کرستا سو شوید دا بیماری عام شوید دا بیماری عام شوید خپل شہوت پا خپل پورا کول پا خپل لاس او دے حد پورا رسیدلی دا چی یعنی دیسی نشتی جوڑا شوید چی وی نکی جونی نتیری گی مخی او دا دی دلاسا منزل نیشی رات لے مون سڑی لکھون نورک علم پا مجالیسو کی ناس لکھون نورک دا پاکو خلکو سرکی ناس تا سڑی لمزا نورک بس امیشتر دی سڑی سے سوچی دی علکو دی جنگ چی دوی زان لے و کمرکی وے زان لے کمرکی وے و سر انٹرنیٹ وے و سر ٹی وے او بس دگا مناظر دا تصویران و دا قیسی کتے و دا اتلی گیا دینا بے بیماری جوڑے گی نشتی جوڑے گی
تر دې چې دې لپاره بعض ډاکټران یعنی دا مسله دومره ګټه شوې ده دا بعض داتي په غوږ کې اوده دي نه نه وي حالات برابر دي ته داتي په غوږ کې اوده حالات برابر دي ډاکټران اوس باقاعده دې لپاره علاج راویستی دي چې څنګه به یو سړی ځان د دې نشې نه منع کوي دې نه نشه جوړه شو زه هغې له نظم چې دې کې نقصانات څه دي او څه نه دي ډاکټري نظریې سره هغه جدا مسله ده من بعض درسونو کې بیان کړی دي چې تاسو اورېدلي خو صرف دومره کافي ده چې دا کار د الله نافرماني ده دومره پوره نه ده که نور څه نقصان یې ته بیان کړم د دې نه خو بل ګټ نقصان شتي زه به داسې ووایم یو څو سیکنډو دپاره به یې ومنم زه چې په دې کې بدني هیڅ نقصان نشتي نو د دې به څه جواب کوو دا چې الله وی مې کوه دا چې پیغمبر منع کړی دې سره به څه کوو زه خو وایم بدن دې بې زما که خرابېږي او که نه خرابېږي هغه یو وروستنۍ مسله ده بنیاد کې دا مسله چې زما رب څه وایي زما پیغمبر څه وایي نو چې الله د الله پیغمبر چې منع کړي نو دې کې زمونږ څه ده زمونږ فایده ده که نقصان دی ګور الله کېدې نشي کېدې نشي چې الله دې په موږ باندې داسې کار حرام کړي چې په هغې کې زمونږ فایده او موږ ته پکې نقصان نه وي دا نشي کېدی شي الله موږ له د واده اجازت راکړې که نه دی فایده پکې ده که نقصان دی فایده ده نو تا ته وایي څلور وکړه څلور وکړه ځکه چې څه دی پکې فایده ده خو نقصان پکې نشته خو زینا مه کوه و سوال داری چې الله ما د زنا نه منع کوي او راته وایي د دې څلورو ښځو سره واده وکړه نو دې څلورو سره چې زه واده کوم زه زنا ولې نه کوم خو یو شی دی نو ښځې دا دي او ښځه هغه ده نه یو شی نه دی هلته چې کله ته زنا کې نسب ګډوډ کېږي عزتونه خرابېږي بیماریانې لګي قوم شرمېږي معاشره خرابېږي ملک تی پورا گڑ وڈ کی گی او دیسی پسی بیازا او زوانان خراب پی گی اڈی با کولاوش زوانان خراب پی گی جنکی با گڑی وڈیش نو کم زکی پا صحیح طریقی سر واده او کم زکی زینا پوشوی که نا ایتا رسوط خبری جو سڑوی چا اللہ ما توی سلور خود سر واده او کا سلور سر واده کولیشم نو زد سلور خود سر زینا ولی نیشم کولی پا دیکی او دیکی سا فرق ده دیکی او دیکی دغا فرق ده کم جیتا ما بیان اس مور اسی دیو کرنے خواہ او چی اللہ را لے یوکار جائز کی منگے کھو او چی اللہ جائز کی زکر چی اگر پوئی گی اگر پار کار کی حکمت تے گورا کدی رب منگ تے ویلے وی چی دے سلور و نزیت خزی جائز دی منگ بکڑے وی کنے بکڑے او کدی رب را تے ویلے وی چی دے یو نالا او بلنی شکولے منگ بکڑے وی منگ خود اللہ بندگانو چی سر تو یا ککو نو چې الله ربان یو کار ناروا کی موږ ناروا اوس یو ښځه تا واده کړه د دې د خور سره ته نکاح کړه حالانکه الله تاته دا ویلي چې دوه درې څلور ښځې کولی شي او ته د دې د خور سره نکاح کړې کولی شي سړی چې دې کې څه دي هلته الله ویې مې کوه خو چې د دې د خور په ځای ته یو بله پردۍ ښځه راولي بیا جایز دي ځکه چې څوک وایي جایز دي الله وایي او د الله هر کار د حکمت نه دکتے حکمت نہ خالی نہ دے پدی زم پوک خا الغرز انس خبر رن لگو گدش و خدا دنن سما یو گٹ بیماری دے زکے میں خبر اڑی رو وز ضرور اللہ دی تو ہدایت نصیب کی سر زمنگا دیم گرے ایمان دے چے دیر شو یو دیر شپری قسمونو کھوڑی دی جس بدا کر بیا نہ کو دیم ایمان دے یعنی دومر دے یری گی دلال خو نفس او خواہشات او دے شیطان بمقابلہ مقابلے کی کمزور ہے او دے بیا دا کر کے او بیا کے او بیا کے نو پا دے سو کفاری دی دا مسئلہ یاد کئی گورا کچر تا قسم دی او خوڑو پا جدا جدا کارونو باندی لکا مثال یو سڑے ہوئی زمان دی پا اللہ قسمی زبا سخاک نکو زمان دی اللہ پا اللہ قسمی زبا سگرٹ نسکم زمان دی پا اللہ قسمی زبا کپڑی ناچو زمان دی پا اللہ قسمی زبا پلانی خوالا نزم او دے دا کارونو کرونو دا ہر یو قسم جدا کفاری دے چی ہر یو کار زان لسدے جدا مستقل کار دی خو گچر تے او سڑے قسمو خوری دیر قسمونا پا یو کار باندی نبیہ دو صورتو نے لیا دیکھا یو
کچرته یو سړی قسم وخړو او دا قسم مات کو او کفاره ورکړه لکه څنګه چې دا ور دي د وی چې زما دی په الله قسم یې زبده ګنا نه کو او ګنا وکړه او به کفاره ورکړه صحیح شو سباله بیا دا قسم وخړو به مات کړه ا قسم بیا مات کو ګنا وکړه نو په دې باندې بل کفاره شتي ځکه چې هغه زړه قصه ختم شو هغه زړه د کفاره سره ختم شوی خو که چیرته دي سي چې زما دې قسم یې زبده کار نه کو او بیا وکړو زما دې قسم یې زبده او کفاره نه ورکي زما دې قسم یې زبده کار نه کو زما دې قسم بیا کوي او بیا کوي او بیا کوي او کفاره نه ورکي او بیا کفاره ورکي په اخره کې د دې ټولو قسمونو به یو کفاره ورکي ولي ها فعل يودي بارك الله فيك رفع الله قدرك فعل يودي كار يودي هو كثرت بمنس كي ديو كفارة وركرا ها نبيا غور بسي شيء كم هذا داعي وبيج جدا ورك إذا كذا كي يو قصة سشوا أختم شو بوشوي بيتا سكنا هذا قسم كفارة كده أستا معلومة ده تلا سو مسكينا ولا خوراك ورك ولدي يا لا سو مسكينا ولا جودة جامع ورك ولدي أو كذري طاقة تيني نبيا دری ورزی روجینی ودی والله اعلم ها دایو خور سوال کړی دا وړی ناشنا سوال کړی دی وی منګه درسونو کې دا خبره ووري ده چې زنانه بغیر د خاوند د اجازت نه نفلی روجه نشي نیوي نو دي کې صحیح حکمت دی حالانکه وی پیغمبر وی چې د مخلوق تابعداری بنه کیږي د خالق په نافرمانی کې نو دا خزه خدای الله بندگی کوي نو دلته الله په بندگی کې د خاون اجازه ته څه ضرورت دی روجی نیسی الجواب دا صحیح خبره چې دا د پیغمبر نه ثابته ده صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یحل للمرأه ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه خزی له ندی جایز چې دا روجه ونیسی او خاون په کور کې یعنی په سفر کې نه مگر دا په اجازه سره اجیره دا مسئله ثابت شوی که په سفر یې بیدینی سی خبره نه خو چې خاون کور کی ها بیا بینینی سی مگر داگه په اجازت امام ابو داود چې کوم روایت راوړ امام ترمذی کې خو واضح دی لا تصوم المرأة وبعلها شاهد الا باذنه غير رمضان یو خزر وجینی شي نیوې نفلی یا روجینی شي نیوې چې خاون کور کی مگر داگه په اجازت سره سوای د رمضان دروجونه وری اپرستی په پرځ کې خوادي خوانه کی اوس کې او خاون خزته دا وي چې روجي باندې سي رمضان ده او دا خاون په خزه څومره حق دی او دا دلایل وته به دي ا خزه وسه کې منی بوله ولي باندې منی ځکه چې الله به لازم کړی مسله صرف د صدا د نفلی روجو ده الا باذنه یعنی رمضان روجو کی گنجائش نیش دویم قسم روجم د بایګ گنجایش نشتی چا زین درځي ها ها لیک بزور و روټی دینه خو دینګه پرز روجی بارك الله فيك چرته معمولی جمله دی وسره بره لګولې نو جواب بدی بیا د دینه خو زنانه باندې چې پرز روجی پاتې شي او بل رمضان را نږدې شي او د دې سره وخت صرف دومره چې دقه روجي پکې ونیسي پوه شوې بېګم اوس دلته گنجایش شتي نشتي او د دې خور سوال وی دې کې حکمت سره ده خو د الله بندګي کوي دا د الله بندګي ځکه چې تاسو ته دا وایم چې کله د سره علم نه او عقل استعمالی نو کې دي شي عجایبات رو باسي اوس عقل سره کې نه سوچ کوي چیرې د الله عبادت دی او د خاون نه اجازت والے داسې دي نو د الله بندگی کوي ځکه موږ دا وایو چې عقل با بغیر د قران او حدیث نه استعمالي قران او حدیث باندې پویدو لپاره به استعمالي او دویمه چې عالم د سره نه او استاد د سره نه نو ته خبره باندې پوی دی شي نشي پوی او که پوی دی شي ځل دا کتابونه میتابونه والی ګوري یې کنه ها نن زه بخوا اسی مبتیان ډیر سو بگی تاسو شي
چې استاد سره نه نه سو زنګون دي نه مات کړي ته والله کا پوش راځو دي جواب ها دا روزه څه ده فرضي ده که نفلي ده نفلي ده د خاون حق ده کول نفل دي که واجب دي واجب دي واجب ضروري که نفل ضروري واجب ضروري اس امام نووي رحمه الله یو ناشنا خبره کړې ده حدیث په شرحه کې یو طرف ته حق د خاون دی چې هغه واجب دی او د هغې ادا کول په هغه ټیم په کار دي وخت پکې نشي دغه کېدی یعنی څه گنجایش ته لیټ کولو پکې نشتی بل طرف ته نفلي عبادت دی په تا لازم نه دی او گنجایش ته لیټ کولو پکې مشتی تاسو هم په دې خبره رسېږي نه نو کوم یو برا مخکې کې هغه چې گنجایش ته لیټ کولو پکې شتي نشتی پکې روجې ته بل ورځ هم نیویل شي که نه خو د خاون دا کوم حق چې په تا باندې دی اوس دا بل ټیم ته اړولی شي نشي دا واجب دی اوس به ادا کړي او دا بل عبادت چې دی د دې گنجایش ته لیټ کول وشتي نو ولې ته هغه عبادت را مخکې کې په دې باندې عبادت ګورې دواړې دي ګورې د خاون دا حق دا کول دا هم عبادت او دغه هم عبادت نو امام نووي ناشنا خبره کړې ده وایي که څوک موږ ته دا ووایي نو دا ښځه ولې منع کې د روجې نه پرېږده چې روجه ونیسي هسې هم نفلي روجه ده او که چېرته دې خاون زړه وشو دې زنانه ته او خون اغېستې دې یعنی هغې ته دې زړه وشو دا د خاون حق دی یو ودې وایي ورته هغه دې روجه ماته کړي هسې هم نفلي روجه ده خیال همدی که نه دی یعنی ښځه منع کومه د روجې نه ودې نیسي که چېرته بل فرض د خاون ورته زړه وشو او خاون وایي چې یعنی اواز یې ورته وکړو چې راځه نو ښځې دې څه وکړي روژې دې ماته کړي دې خبرې باره کې مې څه خیال دی صحیح نه ده دې څه دې وکړي نو پیغمبر خو روژې دې نه نیسي تاسو څنګه وایي صحیح ده پیغمبر وایي چې بغیر د اجازه ته دې روژې نه نیسي پیغمبر خدا نه دی وایي چې روژې دې ونیسي بیا دې ماته کړي جواب دې دا دی یاد کا چې نه دې څه به نه کوي ولی سبحان الله د زه دې خویندو میندو ته وایمه زما دا خبره په کولو غوږونو واورئ زما دا بیان چې څوک ګوري او چې بیا څوک اوري دا د خاون حق دی رب العالمین د خاون د حق دومره حفاظت کړی دی او دومره حق ولور کړی کله داسې کېږي چې دا ښځه نفلي روژه ونیسي لکه څنګه چې دې اعتراض وشو چې پرېږده روژې دې ونیسي که نه ښایي یو ښځې روژه ونیوه صحیح شو ماسپخین ټیم کې د دې خاون یعنی هغې ته ضرورت راپېښ شو خدا خو مسلمان دی کافر خو نه دی که نه نو دله حیا ورځي روژې پې نه شي ماتولی ماتولی شي بي نو هغه حاجت یې پوره نه شو پوره شو داسې دومره الله اهمیت ورکړی د خاون حق له او دا نن سبا چې دا کومې زنانه د خاوندانو د حقوقو خیال نه ساتي کنه الله نه دې ویلي عائشه رضی الله عنها وایي عائشه رضی الله عنها دې توکل کړي وی که چېرته یوه ښځه راولږي او د مخ په دې ننګي باندې د خاوند د پیزار دوړه پاکه کړي که نه بیا به یې هم حق ادا نه کړي او یو روایت کې داسې راغلي روایت کې چې د یو سړي په مخ باندې دانې او دا دانه ماته شي او د دې نه اوبه راوبهیږي او د ده دا ښځه راشي او دا اوبه په ژبه باندې پاکې کړي بیا هم د دې خاوند حق نشي ادا کوي او اوس خو دې سم سړي جوړ شوي دي اوس سړی وایي چې زما حق دې په تندر ولګي خو چې دا راسره کور کېږي ګزاره راسره وکړي هر څه الټه شوي دي الله دې رحم وکړي اوس زما په دې جواب پوه شوي که نه اوس پوه شوي چې شریعت کې حکمت څه دی ها آخرنی سوال به دا والو دا ورو سوال کړی دی وایي زه یو دفتر کې کار کومه یو اداره کې کمپنی کې او کله فارغ وخت په کې خپل کار ختم کوم نو کله قرآن تلاوت کوم یا ځان له بل دیسې یو فایده من کتاب ویم نو دا به جایز یو که نه او کله داسې چې سړی خپل کار ختم کړي او داسې معمولي سترګې پټول غواړي
هم په دې خپل ځي کې دا به جایز یو کنه. الجواب جواب سره تاسو وکړئ. ها وی وای غلطی وای دې کولی شي کې نشي کولی دا کار ولې جایز دی؟ یعنی که اوده کیگی که ده کتاب وی که ده قرآن وی که ده ارس وی نو سهی شو کاری وی ختم کرده بس بیارس کولیشی یعنی کاری ختم کرده ده که ده اوده کیگی که ده کتاب وی که ده قرآن وی ارس جایز دی دیسی لکن ده جواب غلط ده داسی مطلق دی جایز دی ارسا نا یاد که دا خبره بیا که خبر را لی چیره سره قرآن تلاوت کهی خیر دی مسئله دلتا بله دا سب و گوزی مواری دا لدی با اللہ تانا تا پوس که زدی روت دایم که چرت تا خپل کار پورا کردی کم چی تا تا سپارل شوی دی بغیر دی کمی و زیادی نا نو بیا که پکی دیزان لی قرآن تلاوت کی اذکار کی کتاب لولی پا نیٹ کی سے فائدہ من سے لولی گوری فائدے دا پارا دینی دنیاوی بیا پا کسی حرج نیشتی وہ مسئلہ خوب کی دا خوب بجائیزی کاری ختم کرے خوب ہم صحیح دے نا خوب نیشی کولی ولی نیشی کولی خوب زکر چی تکل تلاوت که دا قرآن یا ذکر که یا کتاب الولی نو تا دا محسوسی چی کل تا تا زورت رازی او کل نرازی او چی اودشوی که دیشی دیسی کار نو اودشی چی آگی کول پتا لازیمی دادا دی ولگ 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 سمدی ولگ ولگ او ستا لسمنٹ بعد یو کار دی پاو سات باستا یوزی مواری دا سم خیال لی کھرا پیدیشی که نا خوبونا مبونا بگی نیشتی گو رای او دا اللہ نوی ریگی گو را دا معمولی مگنی دا باز دیسو خوشحالش وی منگ چی کمپانی تا ورشو گو تا ورگو بیسو سیشو سیشو دا کمپانی منیجر مدیر کپیل سعودی ارسو چی دا اگر نا خبری ارسو رسر بسکی او خبری کنی زمان خواهد تیورزی و ملگره را گئی دا مخکینی خبره دا صدور پینزه کالا خوبه کی کرا زیاد نو آغا ما تا دوی چی نن ما تنخواه آغا ستاو یعنی تینشن کیما و دقا کیما نو ما ست تینشن ده وی دی که مالا چی کما تنخواه را کرده دا دا پوره میشت دا دو رجز کار نیم تلی نو زوست دا پیسی یعنی واپس کول والم بلکل یعنی چین و سکون رات نشتی و ملگری رات ہوئی جی دیکی سری خواگوی در کری جی نو سبحان اللہ مائی خلق شتی زوانان شتی اللہ والا شتی یعنی دس ردی غم تی نو مائی چی تال آگا دو رزی پی حساب در کئی او یا تا داگوی نا پت راوتی یا تا دو کور کری نو بیاو تا سپا خبر اوک او کاغوی تا پتی چاو دے دو رزی ندے را گلے دا غیبا وجوری تالے پورا تنخواہ در کردے دو بے خدا کوئی کار دے تالے پورا در کردے سامنا الحمدللہ خلق شتی خدا لگتی دا لگتی اللہ دے مگل توفیق را کی جس کمی زموریانی زمان پا اگو دی چی آگا پورا پورا سرتا ورسو پا دے با اکتفاو کو اگر که سوالونا دیر زیادن پاتی شو خدا بس سوالونا دیسی رایشی چی را گئی وضاحت لگ اگد شی اللہ رب العزت منگا پا قرآن و حدیث واندی پوکی هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.